دلته ډیره سکون سره زندگی دی، واشنه چودنی غاک سن غوښته بس لکه زون ته زندگی دی، بس غیبات نه پر دیو خبر نه آشنا زون ته زندگی دی، د صبر و زندگی. ها بیل سلامونه دوستانو، نن به د سپینغر بندو خبره کو. د سپینغر لمنه کې اغه ځوانان چې دلته رس کې حلال خپل خلخانو د پاره غټي دلته ژوند تیری، مختلف قسم ځناور دلته وزې میږي وغوستي چې هغوی نه د خپل خلخانو رس کې حلال دلته غټي. نن به دی ویلا کې کسو د هغوی رهن سهن او د سپینغر لمنې ښکلا. او ور سره بغه کو شودی دا تازه د چی شودی دی وزو والا شودی دخ کی بنن چوی چی کو که خیر ور خو لگی دو لگ رهلا بای لگ لرگی بو ترو خلا لگی مانس کی کوڑا لگی کوڑا کسا دا بای دی پلو نشی که خیر چکا دے پیرا بس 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 ہر وقت نہ کھیجی گی ڈیر بس تے سنے نہ ودر گدو خط گیا نہ وہ نہ اڑی گنا تلون دی زین اشتو نو پلی نور بابل دی پین چھو چھو نہ بس دا کمپیوٹر والی کا خیر دا دی وضو شودو کې چای مو خدای بیا وخت ما غوړم نه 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 بس څنګه دی ځای دا سوپیچ وضو چای او شودو کې وضو جو میګو جو یار چې ولا مزګ مو زکار شو دا دی وضو تیر صاحب جنو ته لاس ولا چای دی نه یاره وجه کومه غدي دا نه په خلی دی خو یو مړ سو کپ بو اچ کی پینځه خو لو کام دی اصل کی چوی چې دی کنه انسان کوم ستړواله دی کوم غده هغه سره غشي خاتم شي کتن کو دی وخت ز د حسنین کوم دلتا بنډې ورتي آی یوه دی دلتا کوم کور دی التا نوستیو غړم حسنین سره جام او کو حسنین ډیر مننه ته مت ډیر قادر ذات روکو ټول نمخ کی دار توه چې بندو کی خاص کردې سپینو غری لمنې بندو کی خال کوم کوم زنور ستی دلتا وزي ستی او غو تقریبا میګیا ستا ش دلتا ا بازار مول ستی صحیح تاسو صرف د مول کوم نسل دی یا غوې زتول په سر لګیا وای کا غوړی په شو دی دغه دغه کوي دا کوي خو بس بدره د سماري زکو کې هغه کوي جوړو کنه مول زتا و خپل مار کې مقدار سا بس یو بس مول ما سې داسه زندگی ما مهري زګ دی کې کوي جوړوي وي وښ صحیح درته چې وی بنډې پر څوره کسون کپی وی تقریبا دل تا درې لکه نورون کسون به سند چې دوی درې زنه نه پورې اش صحیح او دی زندګی کې سي اې دې د سپینغر لمن نه څه کوشي او بل څه زندگی دی دلته دی توسي بل څه زندگی دی د خپل زندگی تو ته څنګه بریخي دلته ډیره سکون سره زندگی دی واشنه چودنی غاک سن غوښته بس لکه زون ته زندگی دی بس غیبات نه پر دیو خبر نه آشنا زون ته زندگی دی د صبر و زندگی بالکل بالکل دا کوم پیل دی دا پیغمبران پیشاده دا د صبر پیشاده دی نه غیبات شته نه چوسي خبر شته مخو
کا شهر کې وخت سي ټول ورځ انده کتی دی بس کوي. خو اصلا در ته چې بنډې کې مشکلی توسته څه څه پیخيږي وخت نه وخت مشکل دې ځانې شته دی بس. او شه غوې مخ په علاج کوو. علاج کوي توسي ډاکټرونه ای بالکل. خو در ته دی لکه کې توسي پراتی وي دا به توسي کسوي وخت نه وخت دلته دې مول ساتیان علاوه توسي څه څه کوي او د سيزن بوټي او څه نور توسته چې ملوي دلته چې شته بوټي موټي علاقه توسته څه پوي خالګي ونی پیږي کنه مول نه سو نور دلته یې چانه شو غوړي چې نه کوي لکه نه پیګو لکه می سول بوټو نه تیګو می ګونه زناونی دلته توسي کله رغلی وي د سپینغر کوم غد دلته توسي څورو وخت کې دلته رغلی وي دلته مو د 23 تاریخ نه رغلی وي پنځمه میاشت 23 تاریخ نه دلته بوم بیا مو ولا سمې پوره دلته وو بالکل کتون کو دی ولا سمې میاشت کوم دی خبره وکای ولا سمې نه بعد دلته موسم انتهایی سخت شي بیا دې کوشش کوي چې میدان علاقې ته لاړ شي شرکو طرف یا کوم میدان ملي خیلو طرف دا کوم علاقې دي دا ژمی موسم کې بیا ډېرې ښې وي مال دپاره دغه موسم کې څه کله سپین غر شین شي دلته شینوالی ولګېږي موسم ښه شي دی بیا دلته رسي. اسنن دا راته وایه څه مال تاسې څوره وخت بعد مال خرڅوئ لکه دلته تاسو څه مال در سره دی ځنه عام کسان برو شي مال دنه خلي یا څه اندس یاویر کوي که خپل وخت وي اوس خپل وخت وي لکه تقریبا کوم نورون بچی وي هغه مو خپل ټیم کې خرڅو درې مې کې وشي به مو د هغه کې خرڅو لسمې کې خرڅو کوم مثال کې لکه زاړی وي کې هغه کې خرڅو نه لسمې کې بعد اش نور څه کوم ټیم کې خرڅوي خرڅو اش کوم ټیم مشکلي بس یې خرڅو مطلب کوم ټیم ته څه ضرورت شو څه خپل ضرورت ور سره هغه کاوه شي پر کاوه شي بالکل صحیح. اسنن بیدار ته اس غره کی توسی پته کی گوی نو وکی توسته به خوراک یاډیر خو خوراک زراتی دلته توسی چه چه خروی دلته خوراک لکه ننګیل کی ته څومره څه دی هغه خاصی مول وسکی دی هغه نه باغی لکه سبزی شوالې چش ولاست بس دلته مو لکه راوډو کنه خوراک اس کوه شو دلته مو سکو مطلب خوراک خه کوی دلته بالکل صحیح. کوم دی مول ستړلی شدو یا پي کورنی غوړي یا نور کوم سامان دی د خوراک دوی څنګه به اخري ویلې چې دا ډېرې غټې غټې تاړې دي ټیک ته دوی خو سه بلاد شوي دي خو دوی ته د خوراک ښه خوراک ډېر زیات ضرورت دی. خبری وک نور یو ورسته جام کو دا مو تیار باربیکیو ځان سره راخستی وا نګه نګه او شی نه خو څه شو یا یا اوکی دا وشه ته دا تو ټول زمیږی سدی غندال ته وی صحیح هغه ته کو دا د شپولی ای دوی د څوره مول وزی میږی و غادي هغه دلته بعد برون او مخام سړونه هغه دلته رسی اکثر دوی کوشش وی چې مخام تیارو کیدو نه مخکی مخکی ټول مول رولی دلته وتړي او سبیل رڼا سره بیا دازه خلاص کی دیتا دوی شپول یای نه دا ویل بیل ده دا شپول وړو بچی بارا او دینی پروپر چات ته کنه دې شپول حواله سره تا وایا شپول توسي
څنګه ساتوي سړو غرمه نه دالتا پسون یو مول څنګه بچوي ولا خو بس که سړو به وسه باندې د پټو د شي کې بیا ګرمي به د سی باندې رمنو کې د پندې به بخار دالتا صحیح اگر کی چی چی ڈور بھی مطلب تو سی مول تنا ساتوی اگر کی اندر جنور دے کی در لے وون دا شو نشتا دی دا صحیح او دا سرا والی بارا تو شتا بیا گاندی سرا نگ دی بس دلتا چا کی بس ہر طرف سری پور تا سی پور یا سی کور تا سی ہر طرف سری او دی بتلا ل وستلا بس دا سیر بو زن نور خرچی خپل بازی صحیح کتون کو مزدگار شو سورا دے بانڈو والا مال دے اگا دوی اس مزدگار من دے مرو والو وہ بیزانہ دس موسم آوی دے جون جولائی موسم دوی اس اکثر مال دیر غرکی پاتشی چا پروان نشتا خوب یا دے زنوارو خطراوی مو کوشش کوو چې سورا مال غا وځي میګی دی هغه مکرونو ته نو بسو امید لرم نن دی خلوص نه ډاک کې دی حسنین کومه حسنین اوس دی وخت مو سشتانه چې کومه مینا محبت مو ترا کو وکی چې هغه مینا محبت په شهرونو کې هغه مینا محبت سپینغر لمن نه څه کور ته کوشي هغه مینا محبت شتانه دا مینا محبت په مزلونو کې همیشه ته پاره وي په سوشل میډیا باندې به مارګ نه باد ادا مینا یادېږي امید لرم نن پروګرام به تاسو خوښ شوی وي کوشش کوم چې تاسو زړونو ته داسې مینې نه ډاکې ډاکې ویډیو او رپورټونه راوړو مننه خوشحال آباد ہو انشاءاللہ ملاقات